السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وحده، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. صدق نبينا الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. شوق او بغیر امین عقیدت او احترام سرا اخبل بخوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مانتے درود شریف ہوئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. برسوں تجھے بچپن نے خوب کھلایا، برسوں تجھے بچپن نے خوب کھلایا، جوانی نے تجھ کو آ کے مجنوں بنایا، بڑھاپے میں آ کے تجھ کو کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. زما انتہائی قابل قدر حضرات علماء کرام، مشائخ عظام، صدر مجلس اور زما دے اللہ تعالیٰ کو دین مانتے اور دے رسول اللہ مبارک کو شریعت مانتے مئینوں مسلمانانوں گنو نوجوانانوں بڑاگانوں معشوانوں، نندا عظیم اجتماع دے نن تقریباً صدرین اجتماخ کے کلچ کرونا شروع کے ادلا او زمنگ وفاق المدارس العربیہ حکومت سرا او ریاست سرا اخبل مشاورتوں کا اور ملکی وسیع تر مفاد اور عوام و وسیع تر مفاد کے دا فیصلہ زمنگ مشران اوکڑا چ زمنگ دینی مدارس کے کم اجتماعات کی گی، دماشمان کم دستر بندے کی گی، یاد مدرسی حوالے سردی، یاد ذکر و اذکار، یاد تبلیغ حوالے سردی، یا اسلامی سیاست پہ حوالے سرا سمر میٹنگ گنا او جلسی دی اغٹول اغو منسوخ کرے. او حضرت مبارک رحمۃ اللہ علیہ بنیر تا اول تشریف راوڑے او دین آباد اغو سوات ترا روانو او بیا شیرگڑھ او دا علاقو تقریباً سلور پنزو رضو یو طویل دوروا، لیکن اللہ تب دغا منظور ہوا چ بس بنیر پورے اغو تشریف راڑ. حضرت ساز بچپن کے با اول جل چکل بنیر تراغلو ما نو اغی وقت کے زما پا مخ غالباً گیر امنو آدھے حفظ طالب علمو ما او زما دا بزرگان اغی کے یو بزرگ زمنگا تشریف فرما دی سابیاخ سے دامت برکات ہم العالیہ اللہ دی جون عمر کے برکت نصیب کی. نو دوسرا یو بل مر گرے او زمنگ دے حضرت دیر محبوب او لادلا او ذکل کلا حضراتو خلفاء تا یا خپل ځان کی چکل منگا ناستی ہو نو منگ چکل دے حضرت دے خلفاء ہو یا دے حضرت دے مرگرو زڑو تذکرک ہو نو اغی کے لازمی اغنوم زمنگ مخامخ نقوش تی پس دل و دماغ کے، چھے مولانا فضل ودود صاحب رحمت اللہ علیہ
الله ولا جسم او قد کاټم زمنګ دے حضرت شان ته وګد ور کړو او پټکی به او ما تقریبا دے حضرت په مشابهت تړ او کوم کپڑے به چې استعمالونه هغه به هم دے حضرت رحمت الله علیه په مشابهت استعمالونه او زیاد خپل ځان دی ژوند هغه عیسی هغه وی شیخ کې رنگ به رنگې جاو یعنی فنا فی شیخ چې چاته ویلې کیږي نو هغه کې چې کوم موجوده زمنګ دے حضرت خلفا دی هغه کې بعض داسې شته زمنګ مرګري چې هغه حقیقی معنو کې اسې خطول الحمدللہ محبوبان دی مقبولان دی ځکه چې زمنګ حضرت په هغه اعتماد کړي دی څنګه چې استاد خپل په شاګرد باندې اعتماد کوي هغه چې حفظ تکمیلو کی نو یو جلسه د هغوی په خوشحالۍ کې هغه منعقد کی اهتمام ولو کی مور و پلار او خاندان دے دعوت ورکی او د علاقې مشران اهل علم حضرات او تا مشایخ او تا هغه تا دعوت ورکی چې نن زمنګ د مدرسې د طالبانو د حفظ یا د علم د تکمیل دستر بندی دا تاسو تشریف راوړی تاسو زمنګ مشران یې تاسو د دوی په سرونو باندې دستے شفقت کی گرے چھے اللہ تعالیٰ دون دی دین کار واخلی او دا اللہ تعالیٰ ستاسو پشان دا اخپل دین دے پارا سار نواخل ما خام پونے او ما خام نواخل سار پونے دی زندگی ہر لمحے دغے کے اللہ دون قبول کی خدا دی ہر یو مور پلار تمنا او دی ہر دی ادارے دی مشر او دی استادی او تمنائی نو دغا رنگے زمان حضرت نا چا بیت کرے ہو موریدان خود هغه په لکاو دی هغه پاکستان کې بار دنیا کې تیر کال زه حضرت سره د روزی نه مخکې تاشکند سمرقند بخارا هلته مونږ لارې دی تقریبا د شپیتو علما وفدو هغې کې زمونږ د وفاق المدارس سره د ڈپٹی جنرل سیکرٹری قاری حنیف جلندری صاحب او د پنجاب قاضی عبدالرشید صاحب جامعۃ الرشید دارالعلوم کراچی بنوریٹون جامعہ عثمانیہ جامعہ اشرفیہ او دے ملک بن دے مشہور او دے معروف ادارو لوے لوے اکابر علماء اگے کی موجود ہوں او دیر عجیب یو منظر ہوں ایو گلدستہ وا نو زمن حضرت میں ہمیشہ یو خبر اکولا کہ تاسو لا یاد ہی ماہو بوی جے صفہ مبارکہ اللہ تعالیٰ تاسو رو تک مدینہ منوری زیارت کری او که نہیں کڑی وہ اللہ دے ادب او عظمت سرا او صحت او عافیت سرا دے مکی مکرمی او دے روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کو لو توفیق نصیب کی او اللہ دے در اسباب ہم معین کی لیکن زمن حضرت سے کہ وسو کرا گئی کہ حضرت ظلم دیر شوی دے لیکن اسباب را سک نشتے نور تبے او فرمائل کہ دو کار او کا یو اتباع سنت پر ظاہر او باطن کے سر نواخل تلخبو پورے رسول اللہ مبارک سنتوں اپناو کا اخپل وجود تے رسول اللہ مبارک کی سنت سر مزین کا او دویم شے درود شریف دم روایا چی رشپے چی تو ادکے گے چستا جب اپ درود شریف بندشی او سار چستا سرگ گلاوی گی دعان اپاد دویم لبستا جب مانتے صلی اللہ علیہ وسلم و اللہ بدر تر حرمین اللہ ری گلاوی گی او زمانہ مشاہدہ نا ما تا پا حرمین و شریفین ہو کے کلا پا مطاف کے کلا پا دوران تواف کے کلا پا صفا و مروا کے کلا پا ریاض الجنہ کے او کلا دی مسجد نبوی پا نور احاتو کے بعض مرگری با اچانک راغلا او بے قتلو منگا نو راغی لاس میں ملاو کا حضرت تاسو زو پی جندل نا مرگری ما خونے پی جندل خخستہ خونے گیرا حضرت فلانی زید حضرت تشریف راولی جلسیں کڑے وا حضرت زما گیر نوا او حضرت سکا یو دے روزے مبارک ٹکڑا وا او یو ور سکا دے بیت اللہ شریف بنے غار تا ٹکڑا وا حضرت پا عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مانتے پا اتباع سنت مانتے او پا ذکر اللہ پا اہمیت مانتے تقریر فرمائے اتحاد امت مانتے تقریر فرمائے نو آگے کی حضرت زمانتا دی گیر وصیت او نصیت او کا نو زتا شتا یو عجیبہ دا دی گیر خبر آلا زتا ستا خپل چې شمدید یو واقعا واور په مدینه منوره کې د ډیرا اسماعیل خان حکیم امیر علی قریشی دا زما خیال سره کیدی شي سامیاخ سی به او پیجنی نور نوجوانان به نه پیجنی لیکن هغه ته به وی حکیم استغفر الله
دا غنوم حکیم استغفر الله مانته مشهور زګه چې هغه سره بچا لاس ملاو که حرم کې بناستو نو چا به سره لاس ملاو کو نو هغه به سلام وکړه زګه چې سلام او دا مستقل دعا دا السلام چې کله مسلمان ته صحابه ته چې کله پته ولګیدلا چې دې سلام څومره لوی برکات دی دې سلام څومره لوی فضیلت دی او سلام څومره لوی دعا دا او د دې جواب هغه چې مونږ کله ورکو هغه بل مسلمان ته شکریه هم ده او د هغې دعا جوابن دعا ده نو صحابه به بازار ته خرید و فروخت له نه تلل ځکه چې د هغو مخکې دا حدیث شریف و افشو السلام اطعم الطعام صلوا والناس نیام تدخل الجنه بسلام. رسول الله مبارک فرمایي چې سلام خوروئ کوهاټ نه یو ورځې تبلیغی جماعت سره الله دې دا جماعت ډیر سلامت سات او د دې جماعت ډیر برکات دي او دا زمونږه د اهل حق جماعت دې دا یاد ساته. نو زمونږ حضرت با د صفه مبارک مثال ورکو چې صفه مبارک باندې با درسوم کېده تعلیم و تعلم به هم کېده رسول الله مبارک با ارشادات او واز و نصیحت به هم فرمایله مسئلے مسائل به هم صحابه او تخیله د خلکو مسئلے او مسائل به هم اخیله او هغې سره سره د جهاد دعوت به هم عقل ته نه به مشوره کېدله او دغه رنګې دعوت تبلیغ دا ګل چې کوم دی دا به هم د صفې مبارکې نه دا کېده او دغه رنګې د الله الله د ذکر دا حلقې دا به هم د صفې مبارکې نه دا اوازونه راتلل. حضرت مبارک به فرمایل چې گلدسته دی یو ګلاب نه جوړیږي دا زمونږ استاذ مشران چې کله حج نه راشي یا د چا واده یا نور څوک زمونږ میلمه داسې معزز راشي نو مونږ د بازار نه هغه دپاره ګلدسته اخلو نو تاسو غور وکړئ دا ګلدستې کې یو ګلی یا واته قسمه ګلونه وي. نو دا تبلیغ ځان له ګل دی، جهاد ځان له ګل دی، اسلامي سیاست ځان له ګل دی، ذکر الله ځان له ګل دی او قرآن پاک تعلیم ځان لګول دی او دا درس و تدریس دا علم چې ورته مونږ ویو علم حدیث شریف دا ځان لګول دی. نو دا ټول ګلان چې یو ځای کې نو دې نه ګلدسته جوړیږي او دغه ګلدسته الحمدلله زما اکابر علما دیوبندو په دیوبند شریف کې یو ځای کړې وه هلته نه هم د شاملی میدان هم ګرم شوی و د انګریز او د یهود و نصارا د ناپاک سازشونو خلاف او اغل تنا حضرت شیخ الهند د اسلامی تحریک او د اسلامی سیاست بنیاد و مایخو او اغل تنا اغه چمن د دیوبند الحمدلله د علماء و دیوبندو یو گلدسته د تبلیغ حوالی سره تیار شوا او دویما التنا د ذکر الله د حلقو داوما یو گلدسته تیار شوا و دا ټول شیزونه چې مونږ ځان کې ملاو کو نو دینه به گلدسته جوړیږي. دا به نه کوئ چې زه تبلیغی ما یا زه مجاهد ما یا زه زما سیاست سره تعلق دی یا نور کارونو سره زما تعلق نه دی. نه افراد و تفرید به نه کوئ، ځان کې به مینه ساتو، ځان کې به محبت ساتو ځکه دا پنځه ګوتې دي که دی کې یو ګوته کټ شله خدای دې نه کي یا یو ګوته کمزور شله نو زما پورا لاس کمزورې دی زه په دې باندې وزن نشم اوچتولې. نو دې دپاره اسلامی سیاست داون زمنګا مشن دی، زمنګ د اکابر جوړ کړي بنیاد دی. نن که اسمبلی کې علما نه وي ستاسو څه خیال دی؟ زمنګ حضرت به فرمایل چې سور کفر به اصول کفر. نن هلته د بیدینو د گمراهانو د فاسقانو د فاجرانو په هغه چمې غفیر کې سوار لس یا دیار لس علما ناستی د پټکو د ګیرو والا ستاسو د دین دفاع کوي، ستاسو د ایمان دفاع کوي، ستاسو د مذهب ستاسو د عقیدې خلاف چې کوم بل راځي هغې ته هغو یو دیوال ولاړي الحمدلله ثم الحمدلله. نو د دې علماو سره به مینه کوئ، ځان کې به مینه ساتئ نو بس ته به انشاءالله زمونږ ګاډي مخکې چلیږي. او که څوک دا ووي چې نه زما خو تعلق سلیم خانقاه سره دی او زه به مسذکر اذکار کومه، نه نه زمونږ مرشد پاک حقیقي معنو کې خو هغه پیرو هغه ته چې کوم نسبت الله عطا کړی و اخپل د شیخ و مرشد رحمت الله علینا هغه د تصوف په بنیاد مانته و لیکن د هغه چې کوم سیاسي میدان کې چا تربیت کړی دی سوال لس کاله بطل حریت مجاهد ملت
حضرت مولانا غلام غوث صاحب ہزاروی رحمت اللہ علیہ سوال لسکالہ حضرت سے جمعیت اول منصور پسرگودے کی تیاری دا پسرگودے کے جمعیت علماء اسلام اول منصور تیاری دا پا اغی منصور کے حضرت سیب دے حضرت مولانا ہزاروی رحمہ اللہ بیک بہوچتاو ورسرا براوان و دمرا قربانیانی ورسرا الحمدللہ دے اہو تربیت او اہو کرے دے او پا علمی میدان کے الحمدللہ اغلا چکم استادان اللہ ورکڑی دی اغا اخپل دی وقت لوی لے کبار اولی اللہ دی لیکن اغی کی یو گل دا سے دے چی اغا دی دارالو میں حقانیہ بانی او دے شیخ العرب والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جلیل القدر تلامیزوں کے مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ دے اغوب شاگردانوں کے او دے اغوب تلامیزوں کے دے حضرت صاحب نمومہ شامل دے یورز مولانا سمیع الحق صاحب شہید رحمت اللہ علیہ تشریف راولے ہو دارالعلوم زکریہ تا او دا دے اغدا ملفوظ پر ریکارڈ مانتے دے اغدا فرمائل چے حضرت صاحب زراغی وقتی ما سبقونا شروع کری ابتدائی کتابونا او دا سن 70-71 خبر آوا حضرت سے پا دارلو مقانیانا پا 71 کے دورہ کرے وا سن 71 کے نو ادا دو کہا رہا تھا پا دارلو مقانیان کے تیر کری ہو نو مرگرو باورتا ہوئے اخپل پا الحمدللہ علمی استعداد ولوما اللہ دیر زیاد ور کرے ہو سیاسی بصیرت والا اللہ دیر ور کرے ہو او فراست ایمانی ولوما اللہ دیر زیاد ور کرے ہو ما حضرت سرا دیر سفرے دے پاکستان کے بار دنیا کے دیر ما سفر ہو پا حضر کی قتل ہو نو اغبا چھے کما خبرہ اکڑا وقتی طور مانتے خوبا منگ مانتے ہم دے نکلہ کہو لگی ادلا لیکن راروان وقت کے بچے کم دے اغی نتائی جو اغبا دیر زر او دے اغبا موجود گئے کہ بس من مخل راغل نو خیر مولانا سمیع الحق سے فرمائی چھے یہ ورز امانا چاہتا پوسکا چھے دا عزیز الرحمن سے دا طالب چھے کم دے دا چھے مازیگر شی شیخ سے بچے سبقونا ختم کرا شیخ الحدیث صاحب رحمت اللہ علیہ نو جمعات کے بے خپل ورد وظائف وکڑا او بیا بے کور تا تشریف وڑا نو دبا ورسالا دے آغا کتابونا واغستالا او سپلے مبارکی بے اوچت اکنے آغا بے زان سرا یا غو کور پوری بلان بیا ماس خوتن موز بے حضرت سرا کو اخپل ہم عصر طالبانو باورتوے چے حضرت تیو صحیح نہ سڑے ماشاءاللہ پا درجے کے پا کلاس کے استاد علم او استاد تقرار او دے مطالعی اما چرچدا او ماشاءاللہ داؤم ستاسو دے بارا دے دیر خوش خبرائے خبرہ دا چی سن 71 کے دے وفاق المدارس العربیہ پاکستان اول امتحان شوئے ہو او دا دے صدر اغی وقت کے مولانا شمس الحق افغانی رحمہ اللہ ہو او نگران اعلیٰ ہما آغا و دارالعلوم حقانیہ کی آغا نگران اعلیٰ ہو او حضرت صاحب چی آغا اول امتحان علا ورکا نو مسلم شریف کی دے حضرت سے 99 نمبری دی نو ٹولو کتابوں کے 100 نمبری آگا رستے داد مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ اگر تو آگانے اگر صحبت اثرو نو اخپل اگر مرگرو باورت فرمائل چی حضرت تو خوئی او ذہین طالب علم ہے تا تقرار کی کینا تا مطالعے کی کینا ذکر چی دا کو زمنگ آخری کالو نہ دی نو حضرت ورطا فرمائل دا ماتا مولانا سعد الدین سے پیزو آلو دا یو خبر اکڑے وا جیسا حضرت ہم سبق ہوما او کلاس کی زبیب ذہین ہوما او حضرت سبون دیر ذہین ہو نو منگ دوارو با کلاس کی تقرار کرو نو ما حضرت تدا ہوئے چیتا ذہین طالب علم ہے ولی دا اخبر وقت ضائع کہے نو طالبان تقرار کی اتلار شے نو حضرت سے ما تا یو جملہ ہو فرمائی را راتے ہوئے چی مولی سے با طالب زمان مدگریا دورہ با ما تا بیا ملاو شی لیکن دے مولانا عبدالحق رحمہ اللہ دا صحبت بما تبیا ملاو نشی دورہ بز بیاو کما لیکن ددد سبلون بنا استفادہ بیا سوکو کی دورہ بز بیاو کما لیکن ددد سینے کے چکم عشق مصطفیٰ دے او دے رسول اللہ مبارک اغمینہ و محبت دے او ددد پسینے کے چکم شیخ الاسلام حضرت مدنی رحمہ اللہ او دے اکابر علماء دے بندو اغم مینہ او محبت تے اغب از مازل کی بیا سوک منتقل کی نظمنگ حضرت سے چچا تربیت کرے دے اغم ما دے وقت لوے لے کبار اولی اللہ بدل حریت مولانا غلام غوث صاحب ہزاروی رحمت اللہ علیہ دا اغم مرد قلندرو چکلا جمعیت علماء اسلام با پاکستان کی بنیاد خدر کے دا جمعیت علماء ہن نباد نو مشورہ اشلا
چې امیر چاله جوړ کړي شي نو شیخ التفسیر او شیخ العرب والعجم امام الاولیاء حضرت مولانا احمد علی سیب لاہوری رحمه الله هغه وخت کې د دې جماعت امیر زمن حضرت پر عجیبہ الفاظ چا ورته فرمایل حضرت ما سردا زیاتې او حضرت ما سردا یی جماعت کې کیږي انسانان دی کله چې شاگردان زیات شي نو هم دا محسوس کی چې هر استاد اوس نو استاد غریب باخر سکے یو وخت کې استاد سکے دو طالبان بیا سلور شل بیا لسل بیا شل شل الله رسته رسته ترقی ورکی نو یو ورځ به دې مونږ سیم سکا اته کسان راغلی بیا به ور سکا الله ترقی ورکړي په سیاسی میدان کې نو شل زره کسان به ور سکا راغلی نو محسوس کوای ما ځکه چې دا زمونږ جماعت ته هر یو بزان خادم ګنو او دا زه تاسو ته یو بل خبره وکم دینن مولانا فضل الرحمن نن هم ژوندې دی دینن درې کال مخکې دارالعلوم زکریا ته تشریف راوړه او اچانک راغی اسې به دغې لارې نه ټلیفون وکړ چې زه حضرت ملاقات ته راځم نو راغی حضرت سره مونږ حضرت مونږ ته وایي سر سر چې مې دغه تیار کړې نو هغه ناظم صاحب دفتر کې کېناست حضرت وی هغلته به علاده کین او راغلی سلو دا هم واورئ نن خو مونږ ټیکټ د بار ځان څومره دغه کوو ما ته اوده میلاو شي ما ته په جماعت کې داسې میلاو شي ما ته داسې میلاو شي مولانا تشریف راوړی و حضرت د پاره د الیکشن نه مخکې حضرت د پاره ګرون جوړولو لا چې حضرت جماعتی لیول مانتے متحده طور مانتے یا منگ بلا مقابلہ امین منتخب کو او یا اگر سینٹ کے اگر راولو ذکر چھ داس مشرانو منگ لہر زے کی ضرورت تے نو مولانا لاغی دو گھنٹے دے ماخام مز بھی اگر توک لیکن دے حضرت اگر چہرہ واغل استر ذکر چھ فراست خوبا کی سیاسی بصیرت خول اللہ ور کرے دے نو دے اگر جرورت او حمد جوڑ نشا چھ زب کم خلے مانتے حضرت تدا پیشکش ہوکم ذکر چھ ٹول عمر اگر بیلو سا خدمت کرے دے دے جمعیت علماء اسلام او دانا جسے سے لیڈر جوڑ شلے بلکہ خادم پا طور مانتے نو تشریف راولا نو مولانا فضل الرحمن صاحب لاڑ چھ لاڑ وہ دوی درے مسلو رم عرض ہونا بعد اسلام آباد کے دے حضرت یو خلیفہ ہم دے او زمنگ دے بٹاگرام ہم دے مولانا شریف ہزاروی اگر آگے نو زا اوے سے لا دکھلو منگ تے اوے چھ دا سے چلے مولانا چھ اغبل عرض راغلے ہو اگر دے حضرت دے سینٹ دے پارا یا دے امینے سٹ لڑاولو دے پالا تشریف راولے ہو نو دے اگر حمد او جرت جوڑ نشا دے حضرت دے خلا جوڑا نشلا جیسے پکم خلی او پکم بنیاد او تمہید ور تصو تڑما نو حضرت خدا اگر دغاو نشلا نو زیر آلے گلے ما اس ما تا لار جوڑا کہ جزا حضرت سر زسنگا خبر آوکم نو ما خو اویس ور تلگ اگر خون سیاسی دے لگا نو اگر ور تلگ گرونڈ او طریقہ ور تخیلا ما ور تا مولانا زخو نور خبرو مانتے نا پوئے گما لیکن زما پلار مولانا ہزاروی رحمہ اللہ سرا سوار لسکالہ تیر کر دی کاغذ چلتے جماعت جوڑو لے نو دے مولانا ہزاروی دے رجسٹریشن اگر ٹول کاغذات اگر زما دے پلار پہ صندوق کے نن امبراتے دی جمعیت علماء اسلام دے ہزاروی گروپ اور اگے وقت با مہانامہ الجمعیت وطلا دے آگے چیف ایڈیٹر ہما عزیز الرحمن ہزاروی ہو نو ما ورتوی چې مولانا زما خدا زلوی حضرت په سوای دی بیزتینا نو بل لفظ بنی ولې او کو بیزتینا کړي نو انکار به ضرور کړي زما منشا نه ده خیر دا خبره دی حضرت مخی لاله نشلا دی هغه په زله کې ما دا خبره دفن شلا او هغه به حضرت سره ملاو شه او دغه شان تلال ما ورتوی چې دا خبره دی هغه مخ کې مکوا هغه نه چې بیا تا ته سووي او یا بیا د مولانا په زله کې سراشي نو دې لپاره ته دغه مکوا هغه خیر لال نو زما رونو خبر ادا ده چې زمونږ حضرت با الله هغه ډېرې خوبیانې ورکړی وې دا نن سیمینار دی هغه په یاد کې دی او موږ ټول دی هغه په یاد کې ناست یو دی الله دې محبوب بناس کې نو چې هغه الله کوم نو ما دې بدل حریت مولانا ہزاروی رحمه الله خبره کوله چې هغه ہزاروی صاحب چې کله دغه راغی دا مولانا احمد علی لاہوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ جمعیت علماء اسلام پاکستان دغه جوړو سرپرست اعلی جوړو نو هغه دا وې چې زما د مالیاتو دغه چې کوم د خزانچی هغه به مولانا ہزاروی او دا هغه وخت بالکل نوجوان نو ټول ځان کې
کچھ کچھ شروع کر مرا دے کے خلوی لے خلق دی مانا اور تو فرمائل احمد علی لاہوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ازاروی صیب زما نائب جوڑی گی او زما دی دغی خزانچی او دغی ناظم العمر جوڑی گی نزدہ عمارت قبلو ما او کنے جوڑی گی نم لا ٹول مجبور اشلا تلوی ہستی خو منگ سکتے وقت دقا یودا خیر دد بیا جمعیت تے پارا دین لوی قربانیانے نو دا اغا ازاروی صیبو دد یو دو واقعات تاستا دی ختم نبوت پہ عنوان سرا و روما چے دے تقریباً صدری میں آشتے دی جمعہ دی کار پہ حوالے سرا پہ لاہور کیوں مولانا احمد علی لاہوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ سرا پہ شیرہ والا گیٹ کیوں نو یورز دے اخپل کور ترا روانو او مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمۃ اللہ علیہ اغا دے اسٹیشن ترا وست جی ٹی ایس کے رخصت اللہ او واپس تشریف ہوڑا چھ واپس لاڑ نو آگا پرے ہوا تو آرام دے پارا جگہ چھ درے میں آج تو طویل وقفے نہ بعد مولانا ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ پینڈے تھا او بیا اخبل و بچو سکل رض اللہ وقل اللہ اجازت سرا مشورے سرا نو چکل آگا جی ٹی ایس کے رخصت شا او حضرت لاہوری واپس تشریف راولا نو پرے ہوا تھا آرام دے پارا نو خوب کی گوری کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ بیا ہوئے صلی اللہ بیا ہوئے صلی اللہ خوب کی زیارت کا ورتوی جی احمد علی تا تا پتشتی تھی دے ہزاروی بکور کے دی یوی میاش نہ زیادہ اس لج فاقہ چلی گی آگا وقت کے پاس دا او ڈاکیا راؤ بل او 200 روپے اگر منی آڈر کرے حضرت ہزاروی رحمہ اللہ کور زمنگ مشرانو دے دین دے پارا ستاسو او زما دے دین دے بقا دے پارا سمر قربانیانی ورکر دی دا ستاسو او زما تصور دے نما دے موانا ہزاروی او بل آخری او دا غدر توارم دے ختم نبوت والے سرا اگر چی اللہ کم کار اغسط دے یہ رضی تیرنا چاہتا پوسو کہ چی حضرت رض دے قیامت کے تانا اللہ تپوسو کا چھ ہزاروی تالما تمرا علم را کرے ہو تالما تمرا ذہانت را کرے ہو تالما تمرا جبا را کرے ہوا جنت تتلو دے پارا زما رضا دے پارا دے رسول اللہ مبارک دے جھنڈے لان دے آؤ دے رسول اللہ مبارک دے حوضِ کوثر تتلو دے پارا تا سکا کم عمل دے زبا ورتا نو اغز لکھ سادی خاموشی اختیار کرا نو بیا سر اچت کا وی الحمدللہ نور پہ عمل مانتے ہو زما یقین دبر نشتے لیکن یو عمل راسا کشتے زما پزل کے اللہ دے صحابہ او دے اہل بیت مینا چول دا بزا اللہ تا پیش کو ما چھ خدا دا اغا صحابہ او چھ دے چاہ باری کتاب قرآن کی وی لی رضی اللہ عنہم و رضو عن زا اللہ دا دون راضی ما دو دی مانا راضی دے نو کور تا تشریف ہوڑا زوی بیمارو یو زویو زین العابدین نومیو سلور پنزل لونے وے او یو بچے ہو اکلو تا بیٹا اگا زین العابدین ہو او دمر بیمار شا چی اگا پا مرض الوفات کے تب اوپی دیر سختا او پا زنکدن کے ہو موانا ہزاروی تا پتہ ہو لگی اللہ ٹیلیفون زمانہ نوا پینڈے نے تشریف راوڑا پا یو لاس کی یو کتاب رد باطلا او ببل لاس کی دفاع صحابہ و ختم نبوت عنوان سرا زان سرا بے بستے گرزولے او حضرت سے بے ور سرا نو کرو نو کورتے چی تشریف راوڑا نو چی گوری زوی زین العابدین پہ زنکدن کی دے او اخیری سلگو کی دے او بے ندی سکلی پہ کرسے ندی ناس زوی مخی اخوال کر ور سرا ادرے دا لگ ساتے لا تقریباً سا 15 منٹ پہ پاتی شوی ہو نو دیکھی یو کس را گئے ورتے ہوئے چھے حضرت پا بالا کوٹ کے یو قادیان نا یو مبلغ را گلنے او دے اغنم دے اللہ دھتا او اغک علماء تا صوفیان تا عام مسلمانان تا دے قادیانیان و بارے کی علم نشتے را نوے نوے فتنہ وا نو کہ تاسو التا تشریف ہو سائے نو دے مسلمانان و ایمان پا بچی نو حضرت رحمت اللہ علیہ اخپل اغزوی پا اغزن کدن کی پریخ دا او پا یو لاس کی بیا اغا بستا اوچا تکڑا او پا بل لاس کی بستا بیا اوچا تکڑا او بے ام ندیس کے لی سائے ام ندی مات کرے
او زوید ای پی یک استر که اون ندی کتلی او دار روان شا نو دی کور یو زنانا شا تنا اونی سا اغا ورطوی چه زوی ولی اوز خلا